د زندګۍ د آخري پړاو تصویر داسې وي د زندګۍ د آخري پړاو تصویر داسې وي څوک به یې څه خوښ کړي د مخ پکې تاثیر داسې وي او په خپله خاوره په خپل قام ورته نن کوپر ښکاري په خپله خاوره په خپل قام ورته نن کوپر ښکاري د بعضو پښتنو خو بس ضمیر داسې وي واه دا شعر بیا ووایه په خپله خاوره په خپل قام ورته نن کوپر ښکاري د بعضو پښتنو خو بس ضمیر داسې وي چېرته چې تندر را پرېوځي هم په دوی پرېوځي چېرته چې تندر را پرېوځي هم په دوی پرېوځي د پښتنو به مې نقیبه نو تقدیر داسې وي. السلام علیکم ملګرو. غفار عزت صاحب را سره دی. عزت صاحب هرکلی ډېره زیاته مننه چې وخت مونږ راکړل پروګرام دپاره. رقیب صاحب ستاسو ډېره مننه. یقینا چې تاسو کوم زیار کوئ د پښتو ژبې د پرمختګ دپاره دا د ستاینې وړ دی او موږ په تاسو باندې فخر کوو چې په پښتنو کې داسې ځوانان شته چې هغه د خپل مورنۍ ژبې پښتو سره قدر لري او یقینا چې ستاسو زیار او کوم د پښتو ژبې لپاره هلې ځلې کوئ دا د ستاینې وړ دي. خاص کر په دې یارغیر کې په دې سعودي عرب په دې شګلنه ځمکه باندې په دې ستړي ژوند کې نو یقینا چې دا تاسو ډېر جرأت لرئ او ډېر جرأتمن یې او موږ د باندې فخر کوو. ډېره زیاته مننه غفار عزت صاحب. عزت صاحب خپل کلام ملګرو سره شریک کړئ. کلام خو ته یو د پښتونوالو شعرونه ووایې نو خامخا موږ هم پکار دي چې په دغه شعرونو پسې ووایو. ما هم یو کلام دی په دې مخکې ورځو کې مې په دې فیسبوک باندې ور کړی و هغه د ټولو پښتنو ته ډالۍ وي وایي چنار چنار نختر نختر پښتانه چنار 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 نختر نختر پښتانه اسک غړی لکه د غر پښتانه اسک غړی لکه د غر پښتانه ډېر ښه. او چنار چنار نختر نختر پښتانه اسک غړی لکه د غر پښتانه او د پلار نیکه شملت الجګه ساتي د پلار نیکه شملت الجګه ساتي د پلار نیکه شملت الجګه ساتي ځکه یادېږي شملور پښتانه. ډېر زبردست ډېر ښه مننه. د پلار نیکه شملت الجګه ساتي ځکه یادېږي شملور پښتانه او منم د ښکلو به دنیا ډکوي منم د ښکلو به دنیا ډکوي خو نوموړي وي اکثر پښتانه. مننه. منم د ښکلو به دنیا ډکوي خو نوموړي وي اکثر پښتانه او په ننګ ناموس باندې د سره تیر دي په ننګ ناموس باندې د سره تیر دي د ننګیالي د لر او بر پښتانه. مننه. او د میرویس خان او ابدالي نمسی دي د میرویس خان او ابدالي نمسی دي د میرویس خان او ابدالي نمسی دي ځکه خو ټول د زړور پښتانه. مننه. او د دین اسلام په نوم سرونه شیندي د دین اسلام په نوم سرونه شیندي په پاک مذهب ورکوي سر پښتانه. مننه. د دین اسلام په نوم سرونه شیندي په پاک مذهب ورکوي سر پښتانه او خاد او آباد دی وي چې چرته اوسي خاد او آباد دی وي چې چرته اوسي دا د بولان تر خیبر پښتانه. خاد او آباد دی وي چې چرته اوسي دا د بولان تر خیبر پښتانه او ربا ړانده یې کړې په همن پسې ربا ړانده یې کړې په همن پسې چا چې وروستي دي په شر پښتانه. مننه. ربا ړانده یې کړې په همن پسې چا چې وروستي دي په شر پښتانه او بې اتفاقۍ پرې سمې لوبې وکړې بې اتفاقۍ پرې سمې لوبې وکړې کړي بې کوره در په در پښتانه. بې اتفاقۍ پرې سمې لوبې وکړې کړي بې کوره در په در پښتانه او لري د یو بل نه ګیله په زړه کې ربه په خوله کړې مرور پښتانه او عزت
هله به مرام ته رسي عزته هله به مرام ته رسي چې شي یو موټی یو لښکر پښتانه. ډېر زبردست مننه. زه پورې کلام نوی کلام دی اوس مې لیکل دی جړاګانې پر یادونه و اخترو. جړاګانې پر یادونه و اخترو په یو کور کې ډېر غمونه و اخترو. جړاګانې پر یادونه و اخترو په یو کور کې ډېر غمونه و اخترو او څه بارانو توپانونه و اخترو. څه بارانو توپانونه و اخترو څه زمون کچه کورونه و اخترو او څه کوټه سوری سوری و سسېدله. څه کوټه سوری سوری و سسېدله څه زمون څه وران ټول دیوالونه و اخترو. او چا د ځان نه به د سڼو بورۍ تاو کړه. چا د ځان نه به د سڼو بورۍ تاو کړه په شکالو بارانونه و اخترو. او چا نکریزې خوشتولې خوشحالي وه. چا نکریزې خوشتولې خوشحالي وه د چا لاس کې پرهرونه و اخترو. مننه. او څوک په غوښو پسې ډېر زیات کړېدلو. څوک په غوښو پسې ډېر زیات کړېدلو څو چا ډک کړي تپریجونه و اخترو. او چا په غاړه کې تیلې وې اچولې. چا په غاړه کې تیلې وې اچولې او د چا لاسو کې پرسونه و اخترو. او چا بوټانو ته ټنکې وې لګولې. چا بوټانو ته ټنکې وې لګولې د چا نوې پیزارونه و اخترو. او څه زمون د چاپېرچل خلک شمکورو. څه زمون د چاپېرچل خلک شمکورو څه زمون کم نصیبونه و اخترو. او څوک د سیالو سره سیالو په مزو کې. څوک د سیالو سره سیالو په مزو کې د چا زړه کې ارمانونه و اخترو. او زه عزت د لوی اختر په تماشا وم. زه عزت د لوی اختر په تماشا وم ما لیکلي پرې شعرونه و اخترو. ډېره زیاته مننه عزت صاحب او ډېر ښایسته په زړه پورې ملګرو ستاسو نه مې اجازت غواړم په یوه ټپه باندې چې په یارانه د خاورې واوړه په یارانه د خاورې واوړه تشه دعا راته کوه ناروغه یمه. هر چېرته چې ښاد آباد بریالي اوسئ د الله په امان.